بسم الله الرحمن الرحیم زبیاد دې نو دوباره د ویډیو سره زکه حاضر شوم چې دلته کې دا خاور چاره وړې دا د مونږ د کالونه کومي خدمتگار او مشر درون مشر دې زمونږ د کالونه حاجی صاحب شیر زمان زمونږ سره موجود دی دا غنه تپوس کو چې تا دا خاور را وړې دا نو ولې را وړې دا تا ته چا پیسې درکړې دي کاسې در وړې دا د چا د پاره دې را وړې دا څه د پاره دې را وړې حاجی صاحب دا خاور تا ولې را وړې دا صرف دا دیدہ پارا دیرا وڑی چا پیسی خو نا دیدر کڑی نا نایسم ندیشی یونین کنسل والا پیسی نا دیدر کڑی نایس داگا مر دے اسٹک کنسل والا ٹول مر دی ورن صوبائی سمبلائے کمی سمبلائے اگا ارک دی اگا پا اسلام آباد کی ناتی عمران خان کرا خدار اتاو اجتا دا دی حلکے دا صوبائی سمبلائے ممبر نم درزی نا رازی کنے دا وہ سپر پر طرف کارو سے بیتا لیدلے دے دے نہ اڑو دلی دل ہم نہ دے دل ہم نہ دا کمی سم لے ممبر خو بده خام خالی دل یو کلا کلا راضی دلتا نہ می دل دل اگا دم نہ دلی دل نو می دل درزی نہ نو می ہم نہ راضی نو می دل نہ درزی او تا دا خدای دا رضا دا پارا دا خاور را وڑے دا واہ دے کالو نہ دا پارا واہ دے کستا سمفات خو نشتا سیاسی خا خود نشتا پکے ایسے نہ اس پکے نشتا نہ خلیل ارسم ولی ماشاءاللہ ډیر نیک سړی دی ګوره ډم پرې چې کم دی پخپل باندې پخاو خپل ډم پرې دا خو ګوره دې په اړه خون پیسې خرچه کیږي پخپل ډم پر لوټ کړي دا کم ځای نه خاور راغوخت دا او دې ځای کې دا لکان لګیا دي زه تاسو ته یو پیری خو یم اوس بیا دوباره درته خایم دا وګوره لګیا دي او په دې باندې کټ کټ گاډی را روان دي دې گاډی ته وګوره یو نظر څومره کټ گاډی را روان دي دا د ګټو گاډی دی چې دا ګورنمنټ ته د لکو روپې ټیکس ادا کوي خو مګر زمونږ اس حال پرسان نشته دا وګوره خ غټ گاډی دی خو درون گاډی دی او په دې لار روان دی ته وګوره دومره غټ گاډی دی او دومره غټ گاډی په دې لار روان دی او دا مین روډ دا گلزار آباد دی چې دې باندې دا غټې دا پترو سپلای کیږي دې ځای ته منګو پیر روډ خاص کر کے اسپیشلی طور پر گلزار آباد دے جے کہ بدرے والا کان چکم دے کار کی ڈر کلی والا کان دی ماشاء اللہ بلچی وہی اور لگیا دی اور دا دکاندار دے گورا دے دخبل دکان بند کرے دے اور رتا والی دکان بند کرے دے خپل دا قوم خدمت کو منگا قوم خدمت کا ہے اوز دے حکومت تا سمو طلبا سن گورنمنٹ تا وفاق گورنمنٹ پا دے کے سزیات دے غونا لری خدا سن گورنمنٹ تا ستق وینا کول غواړي نن ته خپل ایم پی ایم پی نه مونږ ګور چا کوم ځای کې دي ډیسټریکټ کونسل ا دې سي کونسل چې کوم دی زموږ چیئرمین چې کوم دی یو سی 6 اتا سي پی جن نه ک پی جن نه اډو نه یار مونږ په اډو لیدل نه دي اډو مل لیدل نه دي سره لیدل نه دي چوک دي الله اکبر خلو کوئی ایم پی ای چې دغه ایم کی ایم دی او ایم ان ای چې دغه پی ٹی ای دی دام نه دي تاسو لیدلی نه دي چې بیا مرا تصویر مونږ لیدل دا الیکشن ټیم کې الیکشن ټیم کې تصویر مونږ لیدل ها هغه نه پدې خو به مونږ نه دي لیدل دا یو بلا لګ دې بول مولانا صاحب دې ګوره بل چتر نه اخلي مولانا صاحب تاس کار کوي لګیا یو دل سرکار اسه دا ورځ سرکار کوي مزدوری کوي مزدوری کوي رکشه چې دا اوس د حکومت د غفلت دلا سره یې یار سو ها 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 نه مردا په دې باندې لګیا دا ګوره ټول ځوانان دي دا بل نومان خان دي د چرګانو دکان دي د ورځې چرګان خرڅ کړي دي ا دې وخت لګیا دې ګوره بیا تیار ولاړ دي خپل بل شوی الګه ته دا روډ برابر اے نه خپل کور جوړم دا ګوره یو کوچ را روان دي ګوره دا سورلوي کوچ دي دا سورلوي بس ته تومره غټ بس په دې لار باندې روان دي دا غي موجود اس کې سمتا د حاله پرسان